اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مینوالو، امجد خان ما او نن تاسو ته مخامخ ما تاسو ګورئ زموږ پر ټي وي. مینوالو نن موږ وغوښتل چې تاسو ته مخامخ راشم او یو څو خبرې در سره وکړم، ځکه چې ډېر ورځې تاسو سره مخامخ خبرې اترې نه دي شوي. نو بهرحال خبرې داسې دي چې لکه ضروري وي، نو ما وغوښتل چې لکه خپل مینوالو سره دا خبرې هم زه شریکې کړم چې هغې یې واوري. مینوالو که موږ وګورو نو کم قوم چې لکه خپل مشران ژوندي ساتي او هیروي یې نه، نو هغه قوم مضبوط قوم او تکړه قوم وي، ځکه چې هغه د خپل مشرانو هغه کړاوونه، هغه زیارونه، هغه تکلیفونه کم چې هغوی برداشت کړي او خپل دې ولس ته رامخکې کړي او هغوی ته یو ښه طریقه یو ښه لاره ښودلې وي، نو هغه قوم چرې هم نه خرابېږي. ځکه چې دغه استادان او دغه مشرانو چې کم کړاوونه کړي دي، نو د هغې نه د سوون نه زرګونو خلکو له فایده میلاو شوې ده او استفاده ترې نه کوي او تر اوسه پورې لګیا دي. نو موږ د بده مرغه یو داسې اوار الوتې ده چې زموږ په دې پښتنو قوم کې دې را عام شوی دی چې په ژوندون خو هم څه قدر عزت نه وي، خو به هر حال ډېر کم وي. لکه شته دی، دا نه چې نشته دی، خو لکه ډېر کم دی. او چې بیا کله هغه وفات شي دغه مشران، نو بیا خو د سر اړو څوک یادوي هم نه. که یادېږي چې ته په سلو کې به مثال 10% 15% خلک به یادوي، که نه بیخي یې هېروي. د هغې وجه دغه ده چې لکه مونږ بس خپل ځان ته، پښتو متل دی که نه، ځان ته ډنګو بس. نو مونږ په هغې وجه باندې دغه څیز کې ډېر په رستو باندې روان یو. پکار خو دا وه چې مونږ خپل مشران په ژوندونو هم وقدرو او د پس د مرګ نه هم هېرېدو ته نه ورکوو. خو موږ د بده مرغه دغه شی کوو چې لکه په تازه ورځو کې خو د دنیا پوسټر هم کېږي، فلان کې وفات شو، موږ یې یوازې پرېښودو او دا داسې و دا داسې و، یو غر په بل غر او بل غر په بل غر، څه عجیبه عجیبه خبرې کېږي. خو چې وخت تېرېږي نو بس بیا نوي سړي ته واوه کېږي او وروستی سړی هېر وي. زه دا نه وایم، نوي سړي ته هم واوه پکار دي، د هغه هم امداد ورته ورکول پکار دي، د هغه هم صفت کول پکار دي چې هغه نور هم په مخکې وړاندې لاړ شي. خو کم سړي چې دغه شی دې ځای پورې را رسولی دی، دا نوي بیا هلته نه هینډ اوور کړی دی، نو دغه وروستی سړی خو هم یاد ساتل پکار دي که نه. مونږ زما د نن خبرو مقصد دا دی چې لکه کم اوسني کسان په دغه پښتو ادب کې لګیا دي، ټیک شوه، نو هغوی ته خو دا پښتو ادب چا را رسولی دی که نه. چې چا را رسولی دی، نو د دې نه مخکې چې دی را شروع شو او دته واوه کېږي، نو منمه، خوشحالېږو ورته. خو چې کم سړي دې ته را رسولی دی دغه واوه دې ځای ته د ادب، نو هغه به هم نه هېرو. زه تاسو ته یو ډېر اهمه خبره کومه. ګوره د پښتو ادب یو لوی نوم، کالم نګار، ډرامه نګار، ادیب، شاعر، افسانه نګار، کالم نګار، دا ټول صلاحیتونه چې په کم یو سړي کې وو که نه، نو هغه و ارواښاد لایق زاده لایق صاحب. ارواښاد لایق زاده لایق صاحب په 1959 کې پیدا شوی په مدین کې، او چې کله نه په ښه بد باندې پوه شوی و، نو هغه د پښتو ادب دپاره کار شروع کړی و، که د سکول په لیول و، که د کالج په لیول و، که د یونیورسټۍ په لیول و، که د نوکرۍ دوران کې و، هغه همیشه د پښتو ادب ته کار کړی دی. او د هغې لوی ثبوت دا دی د پښتو ادب ته کار کول چې هغه یو کم 50 کتابونه لیکلي دي او پښتو ادب ته یې پرېښودي دي چې هغه د اوسني نسل او د راروان نسل لپاره یو قیمتي اساسه ده. په هغې کې نظم کتابونه دي، یا کې د نعتونو کتابونه دي، یا کې د نثر کتابونه دي، هغې کې د شاعرۍ کتابونه دي، په هغې کې د افسانو کتابونه دي، هغې کې د هغه د تالیف شوي کتابونه دي، په هغې کې د هغه خپل ابیتي د کوم چې هغه په خپل ژوند باره کې لیکلي ده. نو دا تقریبا څه جوړېږي یو کم 50 کتابونه. نو هغه دا د چا دپاره لیکلي دي؟ هم دې ولس دپاره لیکلي دي، پښتون قوم دپاره لیکلي دي، د اوسني نسل دپاره او را روان نسل دپاره چې د پښتو ادب نه او پښتو شاعران او په دغه نسل نه واقف وي او دغه افسانې او دا څیزونه ګوري. نو په 30 اکتوبر 2023 باندې هغه وفات شوی و. دا اوس کوم اکتوبر چې تېر شو، په 30 اکتوبر 2025 باندې د هغه دویم تلین و. خو مجال دی چې یو سړی هم د ځای نه خوځېدلي، ما څه یو د 3 پروګرامونو نه. که تاسو وګورئ، لایق زاده لایق صاحب تھرو آؤٹ دا ریڈیو پاکستان پروگرامز ډایرکټر را روانو، معمولی سړی نو، هغه د پرایویټ سیکټر په حیثیت باندې
د خوږ مشر افضل خان لاله سیکریټري هم پاتې شوی په حکومتي نوکرۍ سره د ریډیو سره هغه پرایویټ هم لکه وزارت داخله پورې هم تللی دی او هغې سره خپل خدمات ورکړي دي. خو لکه چا دغه باره کې څه خبرې وکړلې د پښتونخوا به داسې سندرغاړی ني یا به داسې هنرمند بني چې هغه به د لایق زاده لایق صاحب غزل نه ویلې موسیقۍ سره یا نظم نه ویلې موسیقۍ سره. خو چې چاله په لاس باندې لایق زاده لایق صاحب کلام ورغلی دی نو هغه چا نه تپوس نه دی کړی او بس ناستې موسیقي ورته جوړه کړې ده او انیر کړی دی ریکارډینګ یې کړی دی. نو د داسې انسان باره کې چاته هم بیا پته نه چې کنې د دومره زیار کړی دومره کړاوونه کړي دي او هغه وفات شوی دی د هغه دویم تلینو په 30 اکتوبر باندې چاته چا هم دغه تکلیف نه دی اوچت کړی چې راشه په دې فیسبوک باندې په دې سوشل میډیا باندې یو پوسټ ورکړي چې نن زموږ د ډېر خوږ مشر او راخاد لایق زاده لایق صاحب د تلین ورځ ده لهذا موږ یاد ساتو. زما د خبرو مقصد دا دی چې لکه په ژوند باندې خو به ډېر سندرغاړو ډېر شاعرانو ډېر ادیبانو ډېر موسیقارانو لایق زاده لایق صاحب ته واه کړي او صفتونه به یې کړي او ځکه چې هغه به خپل یو مقصد اوچتولو. خو چې کله هغه وفات شوی دی نو یو کس هم داسې نه دی. تاسو چېرته موسیقار وړي دي چې هغه د لایق زاده لایق صاحب باره کې څه خبرې کړي دي؟ ما سیوای د ریډیو FM 90 زلمینه چې هغه 3 غنټې لایف پروګرام پر لایق زاده لایق صاحب په یاد باندې کړی دی په دغه 30 اکتوبر باندې. هغه ډیر بیا کړی دی FM 90 زلمینه او خار او دانا ملمانه باقاعده راوختي دي هغه ته د 4 روټه بندوبست کړی دی. بیا د خلکو نه پیغامونه ریکارډ شوي راوختي دي څوک لایو راوچت کړی دی ای مخامخ خبرې وکړلې. خو څه دا خو دغه FM 90 زلمی ریډیو زیارو چې هغه دا پروګرام را جوړ کو. آیا نور ادبي ټولنې نشته دی په دې خیبر پښتونخوا کې په دې نور دنیا کې نشته دی پښتانه چې هغه د لایق زاده لایق صاحب یادو ساتي او دغه باره کې اوسو خبرې ریکارډ کی؟ ما هو په فیسبوک باندې چتونه لیدل نور په سوشل میډیا باندې باندې دې چته شاز نادر بچا کړي هټ کړي وي کني هیڅ چام نه کړي. په دغه پروګرام کې چې FM 90 زلمی کې شوی دی په هغه کې لکه شاعرانو ادیبانو موسیقارانو په کې برخه اخیستې و چې بای کوم هغه سټوډیو کې ناس نه هغه کې فقیر شاه فقیر صاحب او نعیم الله مرزی صاحب او ګل سید صاحب زوما او طارق تاثیر صاحب او سہیل ننګیال صاحب او نیاز افریدی صاحب خالد نور یوسف زی صاحب او داس نور مرګریو کم چې مشرانو کم ملګرو ریکارډ شي په پیغامونو را لګیلو پای کې ډاکټر عباسین یوسف زی صاحب ډاکټر اقبال شاکر صاحب روخان یوسف زی صاحب او سیده حسینه ګل خور او داس نور ګڼ شمېر کسانو لکه ریکارډ شي پیغامونو را لګیلو هغه هم د هغې سره رابطه شوي دم را لګیلي شوي دي. زما د وینا مقصد صرف دا دی چې لکه مونږ ولې دومره بې حسه شوي یو چې یو سړي سترګې پټې کړي نو بس هغه زمونږ د زړونو نه ووتو هغه باره کې به څه خبره نه کوو. مونږ د ادبي ټولنې خو جوړو کتاب مفت کتاب ته خوشحالیږو ډالۍ کولو ته اخیستو باندې خو یقین نشي ځکه چې د پېښور د کتابونو د دوکانونو چې کوم حال دی که تاسو او کتون تاسو په پښتو ادب ته وجړئ چې د شاعرانو کتابونو باون په بند پراته دي چې به هېڅوک یې اخلي نه. د ټوله نه لوی بک سټال چې به و هغه به یونیورسټي بک ایجنسي و تاسو به ښه پته وي. هغې نن سبا داسې حال دی چې هغې کې ته څوک شاعر کتاب نشي وړی هغې نه کېدي ورسره ځکه هېڅوک یې اخلي نه. چې کم از کم د کتاب دا شوق تاسو پرېښودو نو کم از کم سوشل میډیا باندې تاسو چې کم ګورئ اورئ نو هغې باره کې هم څه پوسټ موسټ کوئ که نه نو دغسې زموږ نه بیخي وته دی. بهانه غواړم ما تاسو ته ډېره وګوره لایق زاده لایق صاحب یو داسې انسان و که نه چې هغه ته صدارتي واړ میلاو شوی دی تمغه امتیاز ورته میلاو شوی دی نو نور تاسو د هغه د فن څه اعتراف غواړئ. خو کم از کم زه د اوسني کل ته وایم کم چې لکه زمونږ مشران دي هغې ته وایم چې دغه څیزونه په کار دي چې مونږ وکړو یا زمونږ کوم مشران چې دي اوسني مشران پښتو ادب کې دي که په هر فیلډ کې دي پښتو ادب یوازې نه د مشر چې هر ځای کې هم دی هغه کنټرول پکار دی په ژوند باندې او د مرګ نه بس خو بیخي هېرېدو ته بیا نه دي ورکول پکار. نو دا بس تاسو ډېره مهرباني دغه یو څو خبرې ما کړې خو په هر حال تاسو په دې باندې لږ غونتې سوچ وکئ چې آیا مونږ کوم څه کوو خپلو مشرانو سره نو دا مونږ ته ښه پرېوځي که نه غلط پرېوځي بیخي غلط پرېوځي ځکه چې مونږ خپل مشران هېر کړل نو په کار نه ده چې مونږ بیا هغې ته واه وکړو په ژوند باندې نه دي کول داسې په کار. زه هغه ټول ادبي ټولنو ته ټولو مشرانو ته خواست کوم
چې کم زمونږ مشران وفات شوي دي د هغوی په یاد کې کم از کم څه پروګرامونه پکار دي. ورنه سبا د سوشل میډیا دور دی، دا واتساپ پیجونه خو ټولو سره وي چې نور څه نه کېږي نو کم از کم په واتساپ باندې کسان راوچت کړي، خپله کې خبرې اترې د هغه په باره کې وکړي. نو دغه زحمت هم نه کېږي که نه. پکار دی چې موږ دې لپاره یو جامع حکمت عملي جوړه کړو او د خپلو مشرانو ته دا خواست کوم چې تاسو میدان ته شئ او په دې سلسله کې خبرې اترې وکړئ، ځکه چې پښتو خو الریډي دا نصابونو نه وتې ده، اوس ورو د دوکانونو نه هم وځي. نو دا به برقرار څنګه ساتلی کېږي؟ په دې باندې به ساتلی کېږي چې موږ یو بل سره ټچ یو، موږ یو بل سره جوړ یو. د جوړېدو نه علاوه دا پښتو ادب ګورې نه پاتې کېږي، ختمېدو واله دی. نو د لایق زده لایق صاحب باره کې دغه خبرې ځکه مې غوښتل وکړم چې دا زمونږ د دې مشرانو ته ذهن کې یو خبره پرېوځي، هغې له به یاد مې خو کېدی شي هغې ته چا اپروچ نه وي کړی چې راځي دې باندې پروګرام کړو، ځکه چې مشر خو یو حد ته چې ورسي نو کم از کم ټول عمر خو هغه دا شی نه شو کولی چې پروګرامونه تاسو ارینج کړئ. دا کم نوي هلکان چې دي ادبي ټولنو کې ښه تکړه تکړه شاعران پکې شته دي، ښه ښکلي په نثر باندې پوهېږي، ټول اصنافو باندې پوهېږي، هغوی ته پکار دي چې خپل مشران ته اپروچ وکړي، هغوی ته ورشي ورته وایي چې یاره د دې فلانکي شاعر تلین دی، نو که دې باره کې موږ خپله راغونډ شو 5-6 کسانو خبرې اترې وکړو، سوشل میډیا ته ورکړو، هغه باندې یو نوټ ولیکو، نو دا هم د ریکارډ حصه شوه. نو موږ دغه هم نه کوو، پکار دی چې موږ دغه وکړو. بهرحال دغه یو څو خبرې وي، نو که دې کې زمانه څه داسې خبرې شوي چې چا باندې رانه لګېدلي، په زړه ښه نه ورغلي، نو زه د هغه نه بخښنه غواړم، ډېر په معافۍ سره، ډېر په معذرت سره، خو دغه خبرو باندې سوچ پکار. د دې نه علاوه د لایق زده لایق صاحب د دنیا شاګردان دي، په زرګونو شاګردان دي. که ریډیو پاکستان کې وګورئ، که ته په شاعرۍ په میدان کې وګورئ، که د موسیقۍ په میدان کې وګورئ، مجال دی که څوک د ځای نه خوځېدلي. آیا دغه په دې نن سبا اف ام ریډیوانو باندې په ریډیو پاکستان کې تاسو ګورئ تقریبا 80% یا 15-80% د لایق زده لایق صاحب شاګردان لګیا دي په ټول اف ام سټیشنونو کې او په ریډیو پاکستان کې. نو هغوی سره هم دا احساس نو. په شاعرانو کې چې وګورئ نو د دنیا شاعران داسې دي چې د لایق زده لایق صاحب به شاګردان یې اصلاح به ورته هغه کړي. په موسیقارانو کې چې وګورئ، په ګلوکارانو کې وګورئ، داسې وي چې هغوی له به هغه خپل پلیټفارم ورکړي چې راځه اواز دې ښه دی، دلته نه سټارټ واخله. نو هغه سره هم دا احساس نشي د هغه لایق زده لایق صاحب یاد وساتي. بهرحال ډېر په بښنې سره معذرت کوم چې که زما خبرو سره څوک خفه شوي نو زه ترې معافي غواړم. اخره کې د ارواښاد لایق زده لایق صاحب یو آزاد نظم تاسو ته د لیونتوب کتاب نه وړاندې کوم، لږ یې واورئ. نو زما خو ډېر زیات وخت امید دی چې ستاسو به هم خوښ شي. لایق زده لایق صاحب وایي چې ما په سلګو کې د ارمانونو په مخ د وخت شیندلې خټې، ما په سلګو کې د ارمانونو په مخ د وخت شیندلې خټې ټولې راغونډې کړلې، بیا مې د دې خټو نه د بوت جوسه جوړه کړه. زه بت پرست خو نوم، چې دغه بوت مې کله په دواړه مخه ښکل کړو، زما د شونډو ټکور په بوت کې سا راوسته، زما د شونډو ټکور په بوت کې سا راوسته، زما شډلې مینې بوت ته خبرې زده کړې، اوس د ژوندون په لاره زما د لاس جوړ شوی بوت کله کله وایي، تا د ژوندون فلسفه هډو لوستلې نه ده، ته د ښایست په مفهوم چا پوهه کړی نه، ته مینه څه پېژنې، زه د احساس په غوږو د بوت خبرې اورم، څه غږ کولی نشم، ځان ته د ځان په نصیب په چغو ژاړم. جی مینهوالو دا و د لایق زده لایق صاحب د لیونتوب کتاب نه یو ښکلی آزاد نظم مې تاسو وړاندې کوم، امید دی ستاسو به خوښ شي. او په دغه ډېرو خبرو سره ستاسو نه اجازت غواړم او یو ځل بیا زه خپل مینهوالو کوم چې زموږ کتونکي دي هغوی ته دا درخواست کوم چې زما خبرو باندې که مثال د چا خاطر دروند شوی نو زه ترېنه بښنه غواړم، خو به هرحال په دغه خبرو باندې سوچ هم پکار دی، که زموږ مشران دي، کمزوري دي، که کشران دي، ځکه چې دا یو اهمه خبره ده. زموږ دغه ویډیو ځان سره شیر هم کوئ، لایک هم کوئ او دا چینل سبسکرایب هم کوئ. ستاسو ډېره مننه، ښاد آباد او بریالي اوسئ. السلام علیکم.